السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو دا زمونږ په وطن کې د پیټرولو حال دی دے قطار ته تاسو کتے شئ چې دا د کمزی نه د کمزی پورې دے پمپ ته لګیدلې دی الله دې وکړي چې پیټرول ګران شي خو چې لکه د ارزان نه څه پیدا چې د بیمار گاڑی هم ولاړ دی سرکاری گاڑی هم ولاړ دی ایمبولینس هم ولاړ دی سوزکے هم ولاړ دی د ژوند د رزق چې کومه پایا روانه ده هغه ولاړ دی نو الله دې په مونږ باندې خپل رحم وکړي خدای مو دې چا ته پاتې کوي نه که چا ته پاتې شو نو کېدی شي چې سپي مو خوري خو الله دې را باندې خپل رحم وکړي دا پیټرولو د رقم زینه دا قطار لګېدلی دی او په پمپ کې ته به وایې که جلوس دی داسې حالات دي دغه د پمپ حالات دي د پمپ حالات هم درته لږ صرف واضح حکومت خیمه دې ته وګورئ دې ته وګورئ دا د پمپ حالات دي چک دره ګل آباد دن د پم حالات چې کوم دي دې ته وګورئ دې رش ته وګورئ دې ته وګورئ او دې خوا دې قطار ته وګورئ چې دا بل قطار د کوم ځای پورې لګېدلی دی دې ته وګورئ دا یو پم ته دي تیل هم د 300 روپو ورکي نو چې د چا وس کېږي خو ټیک ته خو کله چا وس نه کېږي یو څوک غریبانانې چا سوزکۍ مزدورۍ له راوخ کړي نو هغه سړی دې بیخي لکه دا تمه نه کوي چې زه به ماښام کور ته څه د رزق په سلسله کې لاړ شم او رزق په یو سما دې حالاتو ته وګورئ نو الله دې رحم وکړي دا مخکې ورېږه بل پمپ هم را روان دی نږدې د دغې حالات وګورئ چې دغې ته څه ګڼه مڼه شته ماشاءالله هغې ته خون نشته خو ځان له وطن نه راته کربلا جوړه شوې ده ګورئ چې څه چل دی چې رچا سترګو والی دی نظر والی دی کوم عذاب دی پې دې ته ګورئ دا ردیز نه اوس دا قطار بل شروع شو دے قطار تا صرف تماشا وکے دے ٹپکو تا ہو گو رہے بالٹیم پکے خلکو را وڑی دی را تیلو دا پارا خو یو دا گا خلکو تا چھ پا ٹپکو کی تیلوی سی بیائی پکلو کی پا 150-150 روپے لیٹر خرسی آنو میرا بانی وکے رو را تا سم لگا دا اللہ نا یرا وکے کاغا ہر سو کیا ہے دا اللہ نا لگا یرا وکے چھ ردیج نے 75-73 روپے ویسے نو بیائی لتا پا 120-150 لیٹر مخر سوائے د خلکو د مجبورۍ نه غلطه پیدا ما خپله دا بند پم ته ولاړ دی چې پم بند دی